زمونږ راغلی سینیټر صاحب دا وې نن به موږ د خپل ملي رهبر داسې استقبال کوو چې هغه په بلوچستان او اسلام آباد کې خلکو ته ووایي چې د پښتنو او پښتونخوا ملي رهبر څوک دی، د دې ملت رهبر څوک دی، جنډې به خوځو، مستي به کوو، داسې استقبال به کوو چې په اسلام آباد کې هم هغه سلیکټر هغه د شرم نه په چونګو کې مړه شي. सेनेटर साहब स्पष्ट शेर का मैं आपको उर्दू में तर्जुमा भेजता हूँ फिर खसड़े खुसनेम तूफान बमेउड़ी ला दुम्रा सुम नेम दौरान बमेउड़ी पसरू पिनुली कले नुख्तनो यम पदे खावरा कचरन नेम चिबारान बमेउड़ी हर सो कदम मुगल और बहराम बची उसेरी वो शाल यमा दुनियामा अफगान बमेउड़ी बर यमा लम यम रेम रातगोरा दुनियामा पकनेम चिटा क्वान बमेउड़ी और रूह दा हयात वाई तोहम ने मयवाजी दजान सरद नंगा दक्का बमेउड़ी ग्रानो करो तो जवास मिली राबर वाड़मा पदासी हालात की तक तम दे पदगा तम की आफ्ताब बली की द पुख्तनो द समय उगर द टोल मिलत मिली राबर द कोम्योटर पटाए मर्कजी चेयरमैन मोहतरम मासर वजमा आफ्ताब शेरपा उस बफैसला को उस बफैसला को उस बफैसला को उस बफैसला बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम the National Party Central Executive Committee member the Pakistan Yonamwar Siyasadan Chekam yo tarikh lari Senator Hasil Bizin Joseph पुख्तूनख्वा जमहूरी इत्तेहाद मरकजी कायदीन के अफजल शाह खामोश साहब मुंसरा मौजूद थे कौमी वतन पार्टी खैबर पख्तूनख्वा बलूचिस्तान सिंध पंजाब इस्लामाबाद मरगरो
कौमी वतन पार्टी, मरकजी कायदीन, सूबाई कायदीन, जिली कायदीन, the Central Executive Committee memberan, the Federal Council memberan, Subai Council memberan, the Hayat Muhammad Khan Sherpao Shaheed, the Day Jalse, the Day Kalize, da pinze salvektam kalizada zamunga aga runa aga bachi aga karkunan aga nyaziati khalak chenan delta mawjud di zab da tolo shukriyada ko danan kamyabi zaman da दानन कामयाबी कौमी वतन पार्टी लीडरान कामयाबी कौमी वतन पार्टी कारकुनान कामयाबी हयात मोहम्मद खान शेरपो शहीद कशिश करे दागे कामयाबी दा जनता दाम रांटे रागले मुंगा दा तकरीब लग मुख्तसर कब ददे बावजूद ची जुलूसना रवान दी ददे बावजूद चे खलक नूर मुंतज़िर दी होब दा हालात दी चिमुंगा दागुस्तल चेप जमुंगा खास कर मेलमा चागत आसरा खबरों की आओ जमशकुरी में चस्तासु खबर और दे जनाब बिंदु साहब हम आपके मशहूर हैं ममनून हैं आपने आज इस तकरीब को जो इज्जत दी आपने जो हमारे साथ इस जलसे में करके यहाँ के अवाम के दिल जीत लिए आपने ये साबित कर दिया कि पुख्तून और बलूच भाई हैं हम इकट्ठे इस मुल्क की तकदीर को बदलने की कोशिश है। हम समझते हैं कि इस मुल्क में जब तक सही जमहूरियत असल जमहूरियत नहीं होगी, जहाँ आईन की पासदारी हो, जहाँ पार्लियामेंट का तकद्दुस हो, जहाँ वोट का तकद्दुस हो, वोट का इज्जत हो, उस वक्त तक हम इस मकसद के लिए जदोजहद करेंगे। जैसे हयात मोहम्मद खान शेरपो शहीद ने और आपके वालिद मोहतरम ने जिस तरीके से जमहूरियत के लिए जदोजहद की, जेलें काटी, हम और आप इंशाअल्लाह ताला जो कि आप दिन ब दिन दोनों पार्टियां एक दूसरे के साथ नजदीक हो रही हैं और इंशाअल्लाह ताला हम यही समझते हैं कि दोनों पार्टियां एक मकसद के लिए एक
जद्दोजहद के लिए एक आवाज हो के इस मुल्क में इंशाअल्लाह ताला असल मानों में जमहूरियत लेके आएंगे। हयात मोहम्मद खान शेरपो शहीद जद्दोजहद गरीबानानु लपारो दा मेहनत कशु लपारो दा मजदूरानु लपारो अफजल शाह साहब नास दे देबा दे ताईद की ददी मशरानु सरायो मागा तालुको चे पदे खौरमाने चकम सूरत हालो पागवी के हयात मोहम्मद खान शेरपो शहीद और आगा टोल मशरानो चाच गुस्ता चलने गरीबानानो हालात खुशी योजे जद्दोजहद करे दे मुंगा उनका सलाम पेश करो आगा पदा से वक्त के सियासत तरागे चे पदे इलाके की और पदे वतन के रवायती सियासत रवायती कॉम्परस्टी वाह असल मकसद चकम दावाम सरा यकजहती वागशे दागे फुक्तानो दागे दा पार इम्तिहानो चिपदे के वसिंग खपल लारो बासम हो आगा लग मुख्तसर वक्त के अगर न सिर्फ जान ला यो मुकाम पैदा कर न सिर्फ जान ला यो दासे जे पैदा कर अखपले पाटेला चे बास कुवतुना ढेर परेशान शो आगुई गुस्ता चे जमुंगा ज़्यादा बल सोपा नकली आओ पागी के आगुई न गुस्ता चे यो दास सियासी लीडर चाहमा पावामों के मकबूली पनो जवानानों के मकबूली पगरीबानानों के मकबूली अगर साबित अश्वा रुस्तम चितासु गोरे न अगर साबित अश्वा वी गुस्ता चिताई मंजर याम नलिशी अगर द मंजर याम नलिशो खुदा अगर सोच दागे नजरिया दागे फिक्र उस मौजूद दिया दागे निशानदी दागे जिंदा मिसाल नंदारे जी 15 साल भी काला पास हम दागे शांति कलक सब मौजूद थी زي چیزورا زي چیزو پختون ملی رهبر سرا زي چیزورا زي چیزو پختون ملی رهبر سرا اس بفیصلہ کو اس بفیصلہ اس بفیصلہ کو اس بفیصلہ پختانو لا معاشی ترقی غستا آگے دا پارا کوشاو آج حکومت کے مو نن خدا مصنوعی طور ماندے خلق وچی گورنر ہاؤس اور پرائم منسٹر ہاؤس منگا عوام تب کلو کو ہو اصل وقت ماغاو چی حیات محمد خان شیرپوش شہید گورنر شو ندا گورنر ہاؤس دروازے کلو شوی غریبانانو دا پارا دا پڑھوں بنی زلو دے نمخ کے دے انگریزانو دا اغی تسوک پریخنو ماشم نشوٹلے اور دے غریبانان لارل پاگا چوننو کے کین آستل نن دا اغی نقل کی گی خسا اسم کو تاسو گو رہا ماغا گورنر ہاؤس کے نن سباو پرائم منسٹر ہاؤس کے پا غرمو کے ناسی پا چوننو کے ناسی ایش ماش کئی دویوی چی منگا ودینا یونیورسٹی جوڑا کو کم دے کے یونیورسٹی جوڑا کرا زب دا دے قوم دا دے ملک چی کم صورتحال
मौजूद और खुसूसी तौर पर बैनुल-अक़वामी सतह पे और इलाकाई सतह पे जो सूरत हाल आज मौजूद है और आलमी ताकतें, इस खित्ते की ताकतें हम पे दबाव डाल रहे हैं, इसकी बुनियादी वजह यह है कि यहाँ पर जो क़यादत है हमारी मुल्क की, वो उनके जहन में, उनकी सोच में ये चीज़ें हैं ही नहीं कि वो इसका कैसे मुकाबला करें। आज अगर अफ़गानिस्तान की सूरत हाल देखें, ईरान और अमेरिका का जो कशीदगी अमेरिका की चल रही है, कश्मीर और चाइना, जो कश्मीर और हिंदुस्तान में जो कुछ हिंदुस्तान कश्मीर में कर रहा है, चाइना और सी पैक को वो तक़वियत नहीं मिल रही जो कि मिलनी चाहिए। इस सूरत हाल में हम क्या कह सकते हैं कि हमारे वज़ीर आज़म बड़े दावे कर रहे थे कि मैं जाऊंगा मलेशिया, मैं मुस्लिम उम्मा को इकट्ठा करूंगा, लेकिन एक दबाव के तहत, एक प्रेशर के तहत वो अपना वो वादा यू टर्न, ये इससे बड़ा यू टर्न हो ही नहीं सकता कि इन्होंने अपने कौम की नुमाइंदगी नहीं की और अब जाके कहा कि मैंने गलती की। ये सूरत हाल सिर्फ बैनुल-अक़वामी सतह पे नहीं बल्कि मुल्क के अंदर अगर आप देखें तो इस हुकूमत की, जो कि एक कंट्रोल डेमोक्रेसी है इस मुल्क में, मैंने पिछली दफ़ा भी अपने तकरीर में यही कहा था कि ये कंट्रोल डेमोक्रेसी नहीं चल सकती, ये डिलीवर नहीं कर सकती। आज साबित हुआ, 18 महीने बाद मुल्क में इक़्तिसादी तौर पर ऐसे सूरत हाल है कि ऐसी सूरत हाल हमने उम्र में नहीं देखी। आज गरीब पिस रहा है। इन्होंने 18 महीने में 11 खरब रुपए का कर्जा लिया, जो कि हमारे टोटल कर्जे के 40% है। ये अक्सर कंटेनर पे खड़े होके कहता था कि नवाज शरीफ की हुकूमत हर रोज 7.5 अरब रुपए की करप्शन करता है। पीपल्स पार्टी के दौर में रोजाना 5 अरब रुपए कर्जा लिया जाता था। नवाज शरीफ के वक्त में 7.5 अरब, और आज इस सेलेक्टेड इमरान नियाज़ी के दौर में रोजाना 25 अरब रुपए कर्जा लिया जाता है। शर्म की बात है। हम आज इस मुल्क का बच्चा 2 लाख रुपए का मकरूज है। आज जो हमारी पॉलिसियां हैं
माशी पॉलिसियाँ वो IMF के साथ गिरवी है। IMF के डिक्टेशन पे आज इस मुल्क को चलाया जा रहा है, जिसकी वजह से गुर्बत और महंगाई में बेतहाशा इजाफा हुआ है। चीनी में, आटे में, घी में, बिजली, गैस, पेट्रोल, डीजल, दवाइयाँ, इन सब में इतना इजाफा हुआ है कि हमने कभी तारीख में ऐसे महंगाई नहीं देखी। ये कहता है कि अब मैं खुद कंट्रोल करूंगा इसको। मैं ये पूछना चाहता हूं कि अब तक कौन कंट्रोल कर रहा था कि आज आप कहते हैं कि कंट्रोल करूंगा? कैसे महंगाई को कंट्रोल करोगे? ये इस कौम के साथ मजाक है, ये इस कौम के साथ नारवा सलूक है, ये इस कौम को तबाही की तरफ ले जाने की एक मुतरादिफ है। ये कहता था कि मैं अगर कर्ज के नौबत आई तो मैं खुदकशी करूंगा। आज कौम खुदकशियां कर रही है। हम इसको इस पे माफ़ नहीं करेंगे। इसमें अगर ये कहता है कि माफिया है, माफिया इसके साथ बैठे हुए हैं, माफिया इसके इर्द गिर्द बैठा हुआ, उन माफिया को हम निकालेंगे और इनका मुहासबा करेंगे। زي زورا زي چیزو پختون ملی رهبر سرا زي زورا زي چیزو پختون ملی رهبر سرا اس بفیصلہ کو اس بفیصلہ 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 د پښتنو د قسمت ستوره پرقیدون کې دې مخې زلیدون کې دې مخې زلیدون کې دې کورې د پښتون افغان ارمان هم رجیدون کې دې غمې ختمېدون کې دې غمې ختمېدون کې دې دا د پښتون خوا قبضه ګردا د تختیدون کې دې دا د ډوبېدون کې دې دا د ډوبېدون کې دې راشه یوسرا او زید کورونو نه لخر سرا زي چیزورا زي چیزو پختون ملی رهبر سرا اس بفیصلہ کو اس بفیصلہ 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 دوستانو پاخچه مانه تلما یو وزیر اعظم سیاچا پاخچه مانه وادا کی دغه خپل مقصدان په وادا کی هغه وفادار مطلب ورته هم دغه دي چې وایي چې د تحقیقات کوم څه تحقیقات کرا اس پڑی سندراو نغمہ بشی لو یا غلبلا بشی لو یا غلبلا بشی دغا صادر نالو پٹی جنڈ جنڈا بشی خلے تماشا بشی خلے تماشا بشی پورا د پختون افغان پسر جگہ شملا بشی دالو یا جرگا بشی دالو یا جرگا بشی تاچ ظلمی ادری کی بیدار دخبل سنگر سرا زي چیزورا زي چیزو پختون ملی رهبر سرا اس بفیصلہ کو اس بفیصلہ اس بفیصلہ کو اس بفیصلہ اس بفیصلہ کو اس بفیصلہ اس بفیصلہ کو اس بفیصلہ
یا پښتنو خاور در نه خال غواړي سنگار غواړي سر غواړي سردار غواړي سر غواړي سردار غواړي وخت در نه منصور غوند پښتون سالار غواړي دار غواړي دلدار غواړي دار غواړي دلدار غواړي لویا خاموشي درنا د شور ډک بازار غواړي خپل نشان پجار غواړي خپل نشان پجار غواړي خاندي پر هرونا د وطن بلرو بر سرا زي چې زورا زي چې پښتون ملي رهبر سرا اوس به فیصله کو اوس به فیصله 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 د پی ټی آی هغه نوجوانان مخکې خو به هغه خلک چې چا به پیسې ګټلې او هغه ته هغه باندې ازور و اوس هغه خلک چې چا به د مور او پلار نه پاکټ مني اخیسته هغوی به د عمران خان نارې لګولې هغوی به اوس خلاف شوي دي وایي چې یاره بس ته نور نشي کولی دغسې په ډېر مونږ ته تشویش دی چې هغه قبایلي اسلام چې کوم اوس خیبر پختونخوا سره ضم شوي دي هغه اسلام هغې کې چې کوم مشکلات دي او مسایل دي مونږ ته پته ده او ښکاري داسې چې دوی واپس داسې حالات جوړوي چې دا اصلاح چې دي چې دوی بیا دوباره کټ کړي یا بله صوبه جوړه کړي یا هماغه شانتې زور هغې کې ځای ورسوي موږ د دې لپاره ډېر کوشش کړی دی ډېر جدوجهد هم کړی دی دوی سره چې کومې وعدې شوي دي هغه وعدې پوره کول دي 100 اربه روپۍ د هر کال به دوی ته اضافي ملاویږي هلته که روزګار دپاره سکولونه هسپتالونه د پولیس مسله دا ټول د هغې مسلې دي او موږ ته دا تشویش دی او انشاءالله تعالی موږ غواړو چې د قبایلي علاقو چې کم اوس د خیبر پختونخوا حصه شوې ده چې هغوی سره یکجهتۍ مظاهره وکړو انشاءالله تعالی موږ به هغوی سره هماغه شانتې ولاړ یو او د دا مسلې به انشاءالله تعالی موږ ورحل کوو مونکام گٹو مونگ سر بیلو مونکام گٹو مونکام گٹو مونکام گٹو مونکام گٹو مونکام گٹو مونگ سر د قومي وطن پارټۍ د دې صدي دپاره خپل یو تصور دی یو پروګرام دی او مونږ غواړو چې د پښتنو په سیمې باندې د اقتصادي طور باندې مونږ وده وکړو زمونږ هغه پښتانه وروڼه چې هغه مایوسه دي د هغوی مشکلات یو خاص کر په فاټا په ټرایبل ډسټرکټس کې د هغوی مشکلات دي دا مشکلات په خبرو اترو سره حل کول غواړي په زور جبر سره دا خبرې نه حل کیږي د دې لپاره زمونږ هغې ټولو هغې قوتونو چې چا څه فریاد دی او پښتانه دي او هغې فریاد دی هغې فریاد سره زمونږ یکجهتي ده او موږ هغوی سره هماغه شانتې ولاړو انشاءالله تعالی موږ به هغوی سره ودرېږو او موږ دا مطالبه کوو چې د هغوی مسلې دې حل شي موږ ته خپل حق نه ملاویږي په وسایلو کې د هغې لپاره به قومي وطن پارټي خپل جدوجهد کوي او ډېر زور و شور سره به جدوجهد کوي په دې
21مه صدي کې مونږه دا غواړو چې زمونږه قوم پرستی کې ټولو کې سر فهرست اقتصادي صورتحال دی د قوم د دې غریبانانو چې مونږه اقتصادي طور باندې خپل وسایل استعمال کو او اقتصادي طور زمونږه چې کوم حق دی هغه موږ ته میلاو شي او مونږه خپل پښتون وروڼه خپل بچي په خپلو خپو باندې ودرو دې کې هغه بین الاقوامي کمپنۍ ملټي نیشنل کمپنۍ چې څوک راځي او زمونږه وسایل باندې قابض کیږي د هغې خلاف به مونږ جدوجهد کوو او دغسې مرکزي سطح باندې او هغه صوبې چې کم وسایل خپل برابر دي او زمونږ وسایل باندې هغوی قبضه کول غواړي مونږ به د هغې شدت سره مقابله کوو د هغې دپاره به اواز اوچتوو وطن ګټو تیرې ورکو ډیوې بلو مونقام ګټو مونقام ګټو مونقام مونږ غواړو چې ټول قومونه را یوځای کړو ټول په دې صوبې کې څومره قومونه چې اوسېږي یا زموږ وروڼه دي او د هغوی دپاره به مونږ جدوجهد کوو په پاکستان کې چې څومره قومونه دي هغه مونږ یوځای کول غواړو پلونه یو بل سره جوړول غواړو مونږ د پښتنو د یکجهتۍ لپاره کوششونه کړي دي او انشاءالله تعالی نور به هم کوو د یکجهتۍ مظاهره نن هم تاسو ګورئ چې مونږ نور د دې ځای د صوبې هغه پارټۍ چې نظارتي طور باندې ترقي پسند دي هغوی سره زمونږ هم اوس هم اتحاد دی او دلته زمونږ سره په سټیج باندې ناست دي زمونږ دا کوشش دی چې د دې پښتنو کم سماجي حقوق چې دي د هغې لپاره یو نوې عمراني معاهده وکړو هغه معاهده چې په هغې کې موږ ته خپل حق میلاو شي هر یو صوبې ته هر یو هغې ته قوتونو ته خپل حق هر یو قومونو ته خپل حق میلاو شي مونږ غواړو چې دا ملک دی یو فلاحي ریاست جوړ شي د هغې لپاره دوی خو برای نام خبرې کوي مونږ غواړو چې په اصل معنو کې د فلاحي ریاست شي او مونږ خپل وسایل داسې استعمال کو چې دا هماغې په وجه مونږ خپل ځان مضبوط کو چې په هغې وسایل هغې باندې او په اقتصادي طور باندې مونږ مضبوط یو نه مونږ ته هېڅوک هم مونږ رستو نشي پرېښودی مونږ ته شکست نشي راکولی انشاءالله تعالی دغې لپاره به کوشش کوو د ورکوټو صوبو لپاره به اواز اوچتو او افغانستان سره خپل تعلق بحالول د هغوی د تجارت چې څومره مشکلات دي هغه لرې کول ټولې لارې کولاول بلکې دا زه وایم چې د افغانستان ته د واګه بارډر باندې هم اجازت پکار دی چې هغوی خپل تجارت وکړي مونږ دا ګڼو چې دا مغربي روټ لاره چې کومه ده مغربي کاریډار د سی پیک په هغې باندې زر تر زره د کار وشي دا د پښتنو دپاره ډېر اهم ده او د پښتنو ټول علاقې د پښتنو د سیمې ټول علاقې دې په دې سره په دې کې شامل شي زما په خیال چې یو نقلي شی د اصل شي مقابله نشي کولی ته یو نقلي شی په اصل باندې نشي بدلولی ته د کنټرول یا د جبر یا هغه
جمهوریت چې چا ستا وس نه یا بل چا وسي هغه په اصل جمهوریت باندې نشي تبدیلولی ته دا نامزد خلکو په منتخب نمایندو باندې نشي بدلولی او ته کپتان په وزیر اعظم باندې نشي بدلولی کپتان نه سیاستدان کېدی شي او نه وزیر اعظم کېدی شي د دې لپاره د مونږه د قومي وطن پارټۍ دا سوچ دی چې مونږه په دې ملک کې الیکشن غواړو مونږه په اسمبلی کې دننه ان هاوس چینج په حق کې نیو دې اسمبلی ته چې مونږه ویلي چې دا د متنازع اسمبلی ده دا دانله اسمبلی ده دا سلیکټډ خلک دي نو دې کې کو ان هاوس چینج راشي د عوامو ته څه فایده نه رسي مونږه غواړو چې زر تر زره د ملک د الیکشن وشي او اصل اقتدار د هغه خلکو ته حواله شي چې آخر کې تاسو بیا مشکور یم ممنون یم جامنګر تعداد دي تاریخي جلسه منعقد کړه الله تعالی دې تاسو خوشحاله ساتي الله تعالی دې زموږ ټولو زمونږ د خاورو د سرو وینو آواز سرور کوو سنگر به هم ساتو